ډېرو محترمو مسلمانانو یو زبردست وظیفه، یو زبردست درود شریف، یو آسان درود شریف او دا د غمونو او د همونو او د دردونو او د فکرونو او د سوچونو او د حاجتونو د پوره کېدو او د مشکلاتو د اسانېدو دپاره دا وظیفه ډېره زیاته د کار آمد وظیفه ده. دا وظیفه دې ته قبولیت حاصل دی، د قبولیت شرف دې وظیفې ته حاصل دی. دا وظیفه الله تعالی قبول کړې ده او د جمعې په ورځ خاص بیا قبول کړې شوې ده. نو محترم مسلمانانو، که څوک غواړي چې زمونږ د غمونه او همونه ختم شي، زمونږ د سوچونو او فکرونه ختم شي، زمونږ د رزق مسلې ختم شي، زمونږ د زندگی فراخه شي، زمونږ د نکاح هم وشي، مونږ ته د خپل محبت هم حاصل شي، زمونږ د قرضونه هم ختم شي او زمونږ د ډېر زیات غټ حاجتونه هم پوره شي، نو دا راته زه انشاءالله د خپل جیب نه دا خبره کومه چې دې وظیفې سره به الله تعالی ستاسو غمونه او همونه او دردونه او مشکلات او پریشانۍ او نکاحګانې او محبتونه هر څه به راته الله تعالی درکړي. خو که دا وظیفه تاسو پابندۍ سره شروع کړه، داسې به نه وي چې تاسو نن وکړه او سبا یې بیا نه کوئ. نن ورځ خو یې خامخا وکئ او نورې ورځې هم په پابندۍ سره کوئ. انشاءالله ډېر لږو ورځو کې به ستاسو په زندګۍ کې انقلابي هغه هوا الله تعالی را نازله کړي او هغه به داسې هوا وي محترمو چې په سترګو به ښکاري نه، لیکن تاسو ته به د خپلو حاجتونو پوره کېدو په شکل کې ښکاري، تاسو ته به د رشتو د راتلو په شکل کې ښکاري، تاسو ته به د قرضونو ختمېدو په شکل کې ښکاري، تاسو ته به الله تعالی د حجونو او د عمرو په شکل کې ښکاري او تاسو ته به د زندګۍ د سکون او د چین او د راحت په شکل کې ښکاري. نو که کولې غواړئ ویې کوئ، راځئ ما سره اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډېر معزز محترم او قابل قدر مسلمانان ورونو خویندو، هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې دي، الله تعالی د ټولو مسافرو حامی او ناصر مددګار شي. الله تعالی د دنیا او د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. الله تعالی مو ونازوه چېرته چې مې الله تعالی مو خوشحاله او باسه. محترمو، نن زمونږ وظیفه د درود شریف ته څوک چې 1000 پیرې وایي د هغې بیله فایده ده، څوک چې 100 پیرې وایي د هغې بیله فایده ده. څوک چې 1000 پیرې روزانه درود شریف وایي صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم، دته به الله تعالی د مرګ نه مخکې په دنیا کې چې کم د ده مقام دی، په دنیا کې چې د ده یعنې په جنت کې چې د ده کم کور دی، په جنت کې چې د ده کم محل دی، په جنت کې چې ستاسو کومه ټکانه ده، هغه به تاسو ته الله تعالی د مرګ نه مخکې ښیي چې وګوره دا د په جنت کې ټکانه ده. دا علماو ذکر کړي دي محترمو. نو 1000 پیرې روزانه درود شریف صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم یا وصلی الله علی النبی الامی وصلی الله علی النبی الامی که چاله دا نه ورځي، نو د ټول نه افضل او د ټول نه زیات طاقتور او قبول شوي او ډېر زیات د فیدو او ډېر زیات د فضیلت والا درود هغه درود ابراهیمی دی، کم چې موږ په مانځه کې وایو. اللهم صل علی محمد وعلی ال محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلی ال ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی ال محمد کما بارکت علی ابراهیم وعلی ال ابراهیم انک حمید مجید. کو دا 1000 پیرې ویلی شئ او که نه صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم ته وګوره ټول دردونه او ټول فکرونه ما چې کم خبرې وکړو دا به د الله تعالی ټولې ختمې کړي. که څوک وایي زمونږ رشته نه کېږي، څوک وایي زمونږ قرضدار یي، څوک وایي موږ حج عمرې له تله غواړو، څوک وایي چې خلک موږ سره محبت کول غواړي یا داسې نورې ډېرې زیاتې فایدې، نو هغه تاسو ته به درخواست دی چې درود ابراهیمي 101 مرتبه وایي. تاسو انشاءالله شروع کړئ، په دې باندې ازموده تاسو وکړئ، یو میاشته پورې وکړئ، یو 20 ورځو پورې وکړئ، یو هفتې 10 ورځو پورې وکړئ. درود ابراهیمي 101 مرتبه روزانه چې هر وخت وي دا شروع کړه. ته وګوره زندګۍ کې خپل چین سکون راحت وګوره او دا وګوره الله تعالی زه عمرې له بوتلم الحمدلله الله تعالی ډېر هر څه راکړي دي، دا صرف د دې درود شریف د برکته. او درود شریف الله تعالی فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. الله وایي زه زما فرشتې په رسول الله مبارک باندې درود او رحمتونه لیږو. ای مسلمانانو تاسو هم په رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم باندې درود لیږئ. نو موږ ته باقاعده الله تعالی سره حکم میلاو شوی دی
صحیح شو. نو درود شریف تاسو ان شاء الله کثرت سره شروع کړئ. صلی الله علیه وسلم زر پیری وای او اللهم صل علی محمد کوم چې درود ابراهیمی دی مونږ والا دا 101 مرتبه روزانه وای. نن شروع کړئ او پرېدای ما کو نارینه یو کو زنانه درخواست مې ته سوال لته کوم مینت ته کوم زاری لته کوم ان شاء الله پرېدای ما ته وګوره الله تعالی بر دنیا هم خسته کی او آخرت په دې هم رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سره په